माँ हमारा बंटवारा हो गया भाइयों का, मैं सारे कागज ये जायदाद के और ये पैसा सब मैं भाइयों को देकर आ रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हें नहीं दूंगा। ये फैसला हुआ है, सारी जायदाद सारा पैसा मैं उन्हें दूंगा लेकिन मैं तुम्हें नहीं दूंगा। अब मैं तुम्हें पूछना चाहता हूँ कि तुम किसके साथ रहोगी, भाइयों के या मेरे? तुम्हारे। मेरे साथ रहोगी? हाँ। दे दूँ सब कुछ उन्हें? दे दूँ सब दे, सब कुछ दे दूँ? हाँ। मेरे पास रहोगी पक्का? दाऊ मर्डेर दस मायूशनी खा वो दरुनो हिसे बेलिश भी हर यो रोर वे चिदा जमाई सदा आओ प्लार आओ मोर ब्या खास कर मोर पड़े रजुबो स्तर गुवे चिजब द चार सर है मल्ला अल्लाह तब तो पता था कना अक्सर गोरे पदे टेम की दा मोर प्लार नी दा गोरे ब्या ये भी यो तपास के बोले बल तपास के खा पखपल गोरे मुंगली दिली दी खुशकिस्मत हागा बची दी چوئی زما اسم ندی پکار صرف دا مور او پلار نه علاوه خا دا خوش قسمت بچی دی خوش قسمت دی خپل مستقبل پخپل و لاسو سازی خپل مستقبل پخپل و لاسو سازی اخیرنی زندگی دغه بچی چې دا مور او پلار وی دا زما سری دغه بچی اخیرنی زندگی پخپل و لاسو باندې خکای زګه زما نبی فرمای یو گناہ دا سدا چې الله جل شانه وی د هغې عذاب په دنیا کې ورکي هغه څه ده هغه د مور او پلار نافرمانی ښه دا به درته الله په دنیا کې ښی ګوره یاد ساتئ هر هغه مور او پلار د چا کو پات شوي زمونږ خو الله یوه موره کوي هغه څه ده ولار مانونه پسې کوم والد صاحب دی لکه د راجاګانو په شان ګرځي چې کم ځای کې مې خوراه هلته خوره دغه ټینشن نشته د چا چې والدین صاحبین جم دي که نه یاد ساتئ ګوره هیری دي ګوره دې ټایم کې غوږونه په ځان مه راچوئ دی ټیم کی پیزان منا غرض کوي دی ټیم کی د مور او پلار د ویانو باندې وګونه مرا چوي لار دی مبیل وې د الله بند هری دی ستاد ټول عمر عبادتونه یو خوا کو دی ټیم کی د خپل مور او پلار دا کګي وګي خبره برداشت کول او دا په خبره باندې تو تو مې مې کول او دا اسی چړل او ستا کور ول او ستا بجی او تچ چړل والله دا ګوره ډیر اجر لري خا ځکه خو الله قرآن کې فرمایي چې اف مت نه کی اف څه دي کو دا اف نه لاندې بل لفظ وي علما فرمایي دا به الله راوړی وي خو اف د ټولو نه کمزور ترین لفظ دی دا به مت نه کی د جناب اخر کې دا کم چې دا بوډاګان شي کنه والله بس دې بازو نه پړبال ساس کړي دغه مشرانو باندې ډیر خپه شمه زه یو مشر له ورغلی ومه تپوس له چې ورلم کمرې ته ډیر عجیبه بدبو پکې و والله او داس یا مشر و کنه چې کله جم دی نو ډیر روب دا بی و ډیر عجیبه حساب کتاب و داغه خو چې کله د خپلو بازو نه پرېوتو نو جناب یو تپاس کوي بلې بل تپاس کوي ډیر پې خپه شوم ډیر د هغه هغه ټوپۍ د هغه هغه کټ څادرې د هغه چې کوم هغه ملاس ورته هغه بالخ و ټول خیرو ډکو علم مشره په دې خو مې سود نشي په دې خیرو پیرو خو مې سود نشي ته غوډې روب او دبدبې والی انسان وي خو دا ولې ستا سره دا بچی دا کوي نو جناب خپل مستقبل په خپل اساس کې مستقبل څه ده وایي آخري زندګۍ ته وایي خا چې دا ډېر د مجاهدو زندګي ده ډېر د تکلیفونو مړه ډکې تشې متیازې به په دوایانو کې راپاسې به په دوایانو سملې به په دوایانو خوراک به په دوایانو کې وینه به دکې دوایانې سازئ ساګانې به دکې دوایانې اچوي د اسبابو درجه کې هر یو شی دوایانې دوایانې دي.